حق خطيب شوف شوف والی سرکار مرتوی تسبیح وسره داسی پلاس کی داسی داسی اړ یو شوف مایک لګیدل لاؤڈ سپیکر لګیدل په بلا مقدار کې پدلو خلق ناسی د لاؤڈ سپیکر په تر باندې دمای داسی تسبیح والی شوف شوف مات ګور خلق ولا راشیل کا شدی ناست په ویل چیر باندې دم ولا و کی داسی پلاس ټوټه په یو غه پاسی پاګ زی باندې ټیک ټاک د چا پچا باندې س جادو کړی دنه اغه ستیر شوی سوال ورکړل شوی ګولې استنې وغیرہ اغه د د پستر ګو د خپل پترو باندې روباسي باقاعده د تخی د د پدې کارونو د د پدې دمونو کې کم ته چې دی کرامات وې د دې حقیقت څه دی ریالیټي د دې څه د دې په بار کې د سره چې داز ایکسپوز کوم د یو انکر جاخه پیدا شوی دا د انکر نوم دی سید اقرار الحسن تابکته دی اوس په حقیقت کې پدې کې دم سونه دی چې دا کم کارونه کوي حقیقت دی کنه دی ګوره زما د ذات سره هیڅ کار نشته دی زما کار صرف د یو څو مس کنسپشن سره دی چې هغه زه د دې قوم د دې خپل قوم کلیئر کول غواړم د ده خو برته څه لوړومبی یوه خبره وکړمه او صرف د یوې خبرې نه د یو پوینټ نه تاته ثابتېدی شي چې دی په څومره اوبو کې ولاړ دی دننه څنګه دی وایي چې ما زما کلونه وشو کلونه چې ما خوب نه دی کړی ټیک ده صحیح ده اوس ته ماته دا ووایه که دا دې ته کرامت وایي او په دې باندې دا شو کول غواړي چې زه د الله تعالی یو نږدې ولی یم یا د ده فالوورز وایي چې دا د الله تعالی ډېر نږدې ولی دی ګوره کلونه وشو د خوب نه دی کړی ته ماته ووایه د خلفای راشدینو نه د صحابه کرامو نه رضی الله تعالی عنهم اجمعین نه سوا د الله تعالی نږدې ولی څوک او د هغې نه سوا مرتبه په دې امت کې د چا شته دی چې چا د پیغمبر علیه السلام سره په صحبت کې هغوی پاتې شوي دي او بیا خلفای راشدین ابوبکر عمر عثمان او علی رضی الله تعالی عنهم اجمعین چې اینی ټایم به د پیغمبر علیه السلام سره و د هغې نه چا سوا مرتبه شته دی نشته نو هغوی ته خو د خوب ضرورت و ته وایه څنګه یو مثال به درکړم چې کلیئر شي کله چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خلیفه و د هغه په خلافت کې راغی قات د هغه سره د خپل د دې قوم د دې امت ته ډېر زیات غم و نو هغه به د هغې غم د وجې د شپې اکثر اوده کېدو نو یا به خوب ډېر زیات کم کو یو څو ورځې چې هغه اوده نه شو یا یې کم کم خوب وکړو د هغې د وجې نه د هغوی په رنګ باندې د هغې د مخ په رنګ باندې د اثرات باقاعده ښکاره کېدل د هغې سترګې رو رو ناستې وي چې هغې د وجې نه خپل خاندان او خپل ملګري صحابه کرام رضی الله تعالی عنه انهم اجمعین هغوی ورته وویل چې ګوره تاسو د خپل صحت خیال ساتئ تاسو زموږ دپاره ډېر زیات مطلب لرئ ستاسو پریزنس زموږ دپاره ستاسو صحت زموږ دپاره ډېر زیات مطلب لري لحاظه خوراک هم کوئ هغوی به خوراک هم کم کړی وی دې غم د وجې خوراک هم کوئ او خوب هم کوئ چې صحت هم ښی او بیا وروسته چې کله هغه قات الله تعالی ختم کړ الله تعالی فضل او رحم وشو بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نارمل روټین خوراک او خوب بالکل صحت ټیک ټاک شو داسې بیا نور صحابه کرام نو دې مطلب دا دی چې هغه صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین ته د خوب ضرورت او دلته ځینې خلک د کرامت په نوم باندې داسې قسمه خبرې کوي او داسې قسمه حرکتونه شو کوي چې دا کرامت دی لکه مثال کې طور پر دا شو چې کلونه وشو ما خوب نه دی کړی ډز اټ میک سینس سینس جوړی بشری تقاضا د خوب کول چې دماغ کار کوي گو ایون تر دې چې پیغمبر علیه السلام به پخپله خوب نه کوي څومره احادیث دی توخیم اغي بو دکیدل نه اغي سنت د او دکیدوم یو سنت دی امت ته پرخې دی او ریکمند کړی دی قیدوله وته مونږ وایو پاور نیپ چې وته وایي ساينټیفیک ریسرچ په پراته دي چرته کې په بیل لیکچر کې ایکسپلین کو چې سونه طاقت ته باغې کې د انسان د پاره سونه فائدہ مند اغه سنت اغه قیدوله اغه خوب ثابت دی دیش دا د پیغمبر علیه السلام سنت دی امت ته پرخې چې دا خوب کول ستاسو دماغ څنګه فرش کړي اوغی مبارک خوب کو او دلته کې نن سبا زمانه کې یو کس وایي چې د خوب ضرورت خو ماته نشته دی کلونه وشو زه نه یم اوده شوی نو دا څه سینس جوړی ګوره خوب نه کول دا صفت خو د الله تعالی دی سنت اولا نوم په آیات الکرسی کې وایي که نه لحو ما فی السماوات وما فی الارض خوب هغه لره نشته دی نو داسې قسمه دعوه کول چې دونه کلونه وشو ما خوب نه دی کړی دا پیور د کرامت په نوم باندې بیا شوبده بازی ده دا بیا کرامت الټه بدنامه ولې خدا دین علاوه به یو خبر وکړو د چا کم قسمه کارونه کوي چې یره کس اکدم ټیک شو پاسې دو په ګرځېدلو باندې روان شو اکدم ټیک شو یا داغه د خلی نه یا داغه د سترګو نه سيزونه را ایستل شو دغه قسمه کارونه خو په نورو مذاهبو کې مشته ده
کد دې په بنیاد باندې څوک دې ته کرامت وای او د الله تعالی نږدې ولی حساب یو کس نو زه تاسو خبر کوم تاسو پته شته ته وګوره په یوټیوب کې سرچ کا وی بینی بګیشور دم ور کد د هندوانو یو بابا دی بګیشور دم او ډیر غټ شهرت یې اغسته دی ینګلک دی ډیر غټ شهرت یې اغسته سم خلک وته راټول شوی په سو د شهرت اغسته دی خبره د قشن مریضان ول راشي I was like, نو دا کته په اسلام کې شروع کې خدای اسلام تصویر بدنامي ته سیک ها د ذکر وکړه په یوټیوب باندې میجیشنز لګ سرچ کړه ته به یو میجیشن ملاو شي نو میده میجیشن کاپر ټیک دا عام اتیس سیکولر ټایپ سره دی اگر جادوګریان په دغه ټایپ باندې کوي او های لیول والے جادوګریان کوي حق دغه به حیران کی چې په هوا کې ستا په مخ کې الوزي حیران بش او هغه په وردا وای چې دا شوب د بازی ده هغه خیر منی خو چې کوم دا هندو یا عیسائی یا په اسلام کې د اسلام په نوم باندې ځینې خلک شوب د بازی نه کوي دوی دې منلو ته تیار نه دي چې دا شوب د بازی ده نو دا هغه په تر باندې هر یو کس خپل مذهب بدنام کړی دی هندو خو دې په دغه پنډیتانو د لاسه خو ګډوډ شوی مذهب دی کنه عیسائیم عیسائیت خو الله تعالی مذهب را لېږلی و صحیح مذهب و اسلام و عیسائیت ته جوړ د داسې قسمه راهبانو د وجې شو نو په اسلام کې کوم داسې خلک راوچت شي چې د اسلام بدنامي کس کوي دا سیریس ایشو ده بیا او بیا ولې د کرامت نوم ورکړي دا خلک صرف په دې باندې دوکه کوي او بل خبره ده اخیره او هم او لازمه خبره چې دې دا مطلب نشو چې کرامت او دم دا د سره شته دی نه دې کې بیا ځینې خلک هغه د بل اکسټریم طرف ته لاړ شي روشن خیال مسلمان ځان ته نه کرامت اثر کوي نه دم اثر کوي صرف پینډا اثر کوي او ډسپیرین اثر کوي او ایزیترومایسین اثر کوي او لیووسیټرازین اثر کوي او داسې خبره هم نه ده وانس ته مسلمانی نو د دې مطلب دا چې ته قران او حدیث منی منی ټیک ده نو چې منی زه د توس د احادیث نو پروف کوم چې کرامت هم شته او دم هم شته مثال کې تور پر حضرت زید رضی الله تعالی عنہ بایوګرافي لګو ګوره د حضرت انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ بایوګرافي لګو ګوره د حضرت بره ابن مالک رضی الله تعالی عنہ بایوګرافي لګو ګوره تاسو به کلیر شي چې کرامات شته خو کرامات بیا څنګه دي کرامات داسي کرامات دیته وای چې دا بنده د الله تعالی نه سوال وکي دعا اوڑی او الله تعالی په د باندې دونه مهربانی چې هغه کاری ستو کی هغه کې د سوپر نیچرل کارونه بیا نه کیږي د فزیکل لاز خلاف کار نه کیږي ست چې مونږ دغه ته خلق عادت کار چوته وایو هغه کار نه کیږي د بره ابن مالک رضی الله تعالی عنہ مبارک پیغمبر علیه السلام فرمایي چې ځینې د الله تعالی بندگان د دې چې د الله تعالی نه مطلب په یو کار باندې قسم وخوري قسم نو دا هغه کار پوره کول د پر الله تعالی هغه کار غلې وکي دې ته وی کرامت دعا وغواړي باران وغواړي باران وکي الله تعالی اوس باران کې د سوپر نیچرل کار نه د دعا وکړه الله تعالی ولې دعا قبول کړ دا کرامت دی نو کرامت شته دغه کرامت چې کوم د احادیثو نه ثابت دي سوپر نیچرل کارونه نو غواړي او مذهب کې تاته ما وی خا دینه بغیر د دینه علاوه دم دمم دا حدیثونه ثابت دی پیغمبر علیه السلام مبارک چې کله پخپل او وی بیمارو صحابه کرام ته وی چې تاسو سره صدمی نو په ما باندې راو پوکای او ورسره دم ویلو خوکه د جاهلیت د زمانی دمی خو چې شرکی الفاظ پکې نه شرکی الفاظ پکې نه ویلې شي دم اثر کوي د الفاظ او طاقت او دا خو د تازه ساينټیفیکلی پروف کوم اوس بل خبره دلته کې وګدې شي دا په دې باندې بیل باسو کو تاسو ساينټیفیکلی پروف کوم چې د الفاظ او طاقت څومره او دم څنګه اثر کوي نو دم اثر شته دی او هغه د سنتو نه ثابت دی نو د دم او د کرامت نه انکار نشته دی د احادیث مطابق چې څوک په حدیث باندې یقین ساتي چې منکرین حدیث نه وي صحیح ده اچھا اوس خبره دا شوه په منکر حدیث خبره را یاد شو هغه ځان له خبره وګدي کی چاته وکم چې څوک د حدیث منکرین هغه په ور اسلام په پوره طریقې سره فالو کولای نه شي اني هاو بیل بشي بل ټیم کې بشي اغه لار باندې پاتې شي کوم ته الله تعالی اهدنا الصراط المستقيم چې ته الله تعالی نه غواړي چې ماته هدایت وکړي کنه اداغه کسان لار چې پاغه باندې تاسو نعمت کړل دي داغه د پاره لازمی دي چې بیا ته قران او حديث لازمی وګوري وما علينا الا البلاغ جزاكم الله خير واحسن الجزاء